په کابل کې د ودونو سالونونه تر دې حده رنګارنګ او په څراغونو ځلیږي چې ته به وایې په خیالي کیسه کې سینګار شوې ناوکۍ ده. نومونو ته یې غوږ شئ، د پاریس شان، د دوبۍ عظمت او داسې نور. د تېرې لسیزې په دوران کې افغانان د ښار لوی سالونونه د خپلو خوښیو د مراسمو نمانځنو ته کراکوي، تر څو د واده او یا هم نامزادۍ په محفلونو کې د زرهاو میلمنو میلمه پالنه وشي. میزونه د رنګ په رنګ ډوډیو نه ډک وي. دودیزه میلمه پالنه اوس د کورنیو ترمنځ د یو شان سیالۍ بڼه غوره کړې چې د ځان ښودلو دپاره ترسره کیږي. خو په داسې یوه هیواد کې چې $50 د یوې میاشتې خرڅ برابرولی شي، اکثر په دې باور دي چې د لسهاو زرو ډالرو په مصرف ودونه لوی او تلپاتې اقتصادي ستونزې رامنځته کوي. اکثر د خپلو خپلوانو او دوستانو نه پیسې په پور اخلي تر څو د دې ودونو لګښت پوره کړي. دا پورونه د ژوند تر پایه د همیشني رنځ په توګه ورته پاتې شي. حکومت اوس د یوه داسې قانون وضع کول غواړي چې د افراطي او ګزاف ودونو مخه ونیول شي. موږ د دوو نه نیولی تر 4000 کسانو پورې میلمانه رابورو، زیاتې پیسې لګیږي. په هر میز باندې یوازې د وریجو 4 ډوله کېښودل کیږي. د میوې او خوږو ډولونه خو پر ځای پرېږده. یوازې 10-20% ډوډۍ استعمال شي، پاتې برخه حفظی شي. دا حتی د هیواد پر اقتصاد، د کورنیو او اشخاصو پر اړیکو اغیز کوي. نو همدا وه چې موږ د دې نوي قانون د وړاندیز پرېکړه وکړه. د ډوډۍ لګښت د نفر په سر $100 ته رسیږي. د نامزادۍ په محفل کې د میلمنو شمیر 300 او د واده په محفل کې 1500 ټاکل شوی دی د دې قانون په اساس. د دې سالونونو خاوندانو د دې نوي قانون په وړاندې مخالفت ښودلی چې د حیرانتیا خبره هم نه ده. دوی باید د خپلې پرېکړې په باب جدي سوچ وکړي، ځکه افغانان په نړۍ کې تر ټولو نه زیاتو میلمه پالو خلکو په نامه پیژندل کیږي او په ودونو کې د خپلو میلمنو د میلمه پالنې او هغوی ته د ډوډۍ د ورکولو مخه باید ونینیول شي. په دې قانون کې نورې پاتې مادې د لا مالي زیان څخه د زوم د خوندي ساتلو په هدف په نظر کې نیول شوي، تر څو ناوې ته د سوغاتونو دپاره زیات مصرف ته مجبور نه شي. د وړاندې شویو مادو پر بنسټ ناوې ته یوازې 2 جوړه جامې ضروري دي، یوه جوړه د نامزادۍ او بله د واده دپاره. د دې تر څنګ ناوې ته د جهیز د جامو شمیر 6 ته راټیټ شوی. د واده د کمیس د دې دوکان خاوند وایي سیالي او شریکي دوی تر حده زیات مصرف ته مجبوروي. یوازې واده دومره مصرف نه لري، نور رواجونه یې پسې زیات دي. بیا د سیالۍ او شریکۍ مسله د بې ځایه مصرفونو اورته لاله منوهي. محمد همایون یو 22 کلن دکاندار دی او وایي هغه باید زیات زیار وباسي چې د واده دپاره کافي پیسې راټولې کړي. امید خدارم، خدای ته هیله لرم چې ما سره مرسته وکړي. که اقتصادي وضع مې ښه شوه نو واده کولی شم، که نه نو همداسې به پاتې یم. دا قانون باید اوس د پارلمان لخوا هم منظور شي. په عین حال کې د هغو کسانو هڅې چې د دې لګښتونو توان نه لري داري چې په هر حالت کې چې وي د خپل مالي توان نه لوړ هم د واده مراسم جوړ کړي. خیسته سعادت لامی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.